بسم الله الرحمن الرحیم د ملکن ٹی وی قدرمنو کتونکو مینوالو یو ځل بیا تاسو ته د ملکن ٹی وی په ننۍ برای راست پرونه کې هرکلی ویم. قدرمنو کتونکو دې وخت کې په څنګه چې مخکې مونږ پروګرام کې ویلو ټول ملک کې د کرونا په حواله باندې کم لاک ډاون روان دی او د هر علاقې خپل مسائل دي، د غزې خپل مشکلات دي. ملکن خصوصا او بیا تحصیل بټخیله دا غزه چې کوم د کرونا په حواله باندې کوم اقدامات کیږي، کوم حکومتي اقدامات دي، موږ وخت په وخت دا غزه د خپل ملګرو سره رابطه کوو، خبرې اترې کوو، دا غزه د خلکو مشکلات تاسو ته خیو. نن هم موږ یو ځل بیا د جولاګرام نه چې کوم د تحریک انصاف پخوانی یو کارکون هم دی، یو مقامی رهنما دی او ورسره سابقه ډیسټریکټ ممبر هم پاتې شوی دی اصغر ایوب. موږ هغه په لین باندې اخلو او دغه نه به په دې وخت کې د بټخیلې په تحصیل کې د کرونا په حواله باندې او د کوم ځای کوم امدادي ریلیف کارونه روان دي په هغې حواله باندې به د هغې نه تپوس کوو. اصغر ایوب، دا راته ووایه چې په تحصیل بټخیلې کې خصوصا او ملکن کې چونکه ته ډېر نږدې پاتې کېږي، یو سیاسي اپروچ هم لري، تعلق هم لري، د کرونا سو موجوده صورتحال څه دی او آیا عوام چې کوم دي د دغې کوم حکومتي اقدامات چې دي نو هغې باندې لګیا دي عمل کوي، تر څو حد پورې عمل کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خصوص د ملکن ټی وی او د صابر اجازي صاحب تاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو مو له ټایم را کوم. زه دا خبره کوم چې لکه کرونا وایرس چې دی نو دا ډېر په تیزۍ سره روان دی. کی پی کی کې تقریبا 1400 کیسونه رااله او په دې کې 80 کسان شهیدان شو، 210 کسان چې دی نو په ټول پاکستان کې شهیدان شوي دي، خو 80 چې دی نو زیاتره په کی پی کی کې ډېر زیات دي. نو زما د خپل کی پی کی خلکو ته او د تحصیلي بټخیل او خاص کر د ډیری جولاګرام خلکو ته دا درخواست دی چې مهرباني وکړئ په خپلو کورونو کې کښېنئ. پرون ډیری جولاګرام کې هم یو کیس راغلی دی او ډیری جولاګرام کې به دا نور ډېر زیات نور به هم وي، خو دا یو ښکاره شو خلکو ټیسټونه دي کړي. که چیرې خلکو ټیسټونه وکړ نو دا ډېر زیات کیسونه دي دلته. بله زو دا خبره کوم د سعودي عرب او د دوبۍ چې کوم مسافر دي بهر ملکونو کې، زمونږ صابر اجازي صاحب 40,000 مسافر خلک دي او هغوی هلته ډېر په سخته ژوند تېروي. هغوی په خپلو دیرو کې ناست دي، هغوی سره د خوراک چې کمی پیسې وي هغه یې وخوړې. یوه میاشت وشوه چې سعودي عرب او دوبۍ کې مکمل کرپی ده. نو زما د خپل حکومت پاکستان نه عمران خان چیرمین صاحب نه او هغې کې زیات تر پښتانه دي زمونږ وزیر اعلی محمود خان نه دا اپیل دی چې مهرباني وکړه، دا ټول د پاکستان تحریک انصاف ووټران دي، د پاکستان تحریک انصاف سپورټران دي. نو زر تر زر دي که هر څنګه کېږي جازونه خپل د پاکستان ولیږي او دا به هر ملکونو کې چې کوم 40,000 پاکستانیان په سعودي، نو مهرباني وکړئ دا پاکستان ته راولئ. بل چې دی نو وایي پاکستان پی آی ای چې دی نو دوبۍ والے ته 2,000 درهم ټیکټ هم ګران کو، نو دا ظلم دی، دا زیاتې دی. دا خو زمونږ د ملک خلک دی، د ملک هلته ګټي وټي کوي، د په دې باندې پاکستان دا ملک چلیږي. نو مهرباني دې وکړي چې 2,000 ټیکټ چې دی دا ډېر زیات دی، دا دې ورته واپس کم کی. بله په احساس پروګرام باندې زو خبره کوم ستاسو سره. بله ورځ ما په خیبر ټی ولی وکتل نو کومه ابۍ چې وه د هغې نه 12,000 روپۍ 12,000 روپۍ غونډې هغه کسانو وهلي دي. نو زما د ډی سي ملکن نه ای سي ملکن نه دا مطالبه ده چې مهرباني وکړئ چې خیبر نیوز باندې دا کومه ابۍ راله، نو د دغې ګورنمنټ های سکول پلی کې چې کوم کسانو د احساس پروګرام نو هغه دې زر تر زر گرفتار کړي او دې ابۍ سره دې انصاف وکړي. دا ډېر ظلم دی، دا ډېر زیاتې دی چې د ابۍ نه غونډې پیسې وهلې دي. دا خبره ما مخکې ویډیو کې هم کړې وه، اولنۍ کې چې یاره زه چې لایو راغلی وم چې احساس پروګرام کې په غټه سطح کرپشن روان دی او څوک یې د تپوس نشته. زمونږ ډیری جولاګرام کې هم په ګرلز ډیګري کالج جولاګرام کې چې و نو زمونږ امیر محمد زمونږ ملګری دی، د پولیسو بانډې دی، هغه ماته کال وکړو چې زما چاچی نم 21,000 روپۍ د هغې کې دی او هغې له 20,000 روپۍ ورکړې، 9,000 روپۍ هغې د بېنظیر انکم سپورټ زړې وي او 12,000 دا وي 21 وي، نو د 21 په ځیوه له 20,000 روپۍ ورکړې. زمونږ قیوم امیر صاحب چې دی د کاسینات نو هغه هم ما سره په کال رابطه وکړه چې زما د کور والا هم 21,000 روپۍ کې دي، هغې له هم 20,000 روپۍ ورکړې. نو په دې کې ډېر غټ کرپشن روان دی احساس پروګرام کې او په دې د تحقیقات وشي او چا چې د غریبانانو د پیسې وهلې دي نو په دوی ایف آی آر وشي او دا دې زر تر زره جیل ته بوځي. اصغر ایوب، دا راته ووایه چې څنګه تاسو وایئ چې دغلته دومره تعداد کې کیسونه راغلي دي، دا پازیټیو دي، دا نیګیټیو دي، یا دومره خلک کورنټاین دي، نو کوم حکومتي اقدامات چې روان دي د دوی د ریلیف لپاره
نو دا آیا تاسو ته مطمئن یې کنه او دیو له نور څومره داسې اقدامات پکار دي چې دغه خلکو کم چې دی نو هغه ریهبلیټیشن یا هغه واپس د هغه روزګارونه بحال کېدل او یا هغه ته هغه مالی دومره مرسته ورکول چې په دې حالاتو کې هغه د دې مقابله وکړي. زموږ په ملکن کې چې دی نو 46 پازیټیو کیس راغلی دی. ملکن کې دوی به وی چې یاره ټول کے پی کے کی کیسونه شته دی او ډسٹرکټ ملکن کې نشته. نو دوی دا خبره ډیره لایټ اخیستې وه. ڈی سی ملکن او انتظامیه نو د هغې نن دا ریزلټ راووتو چې ملکن چې دی نو ډک شو د کیسونو نه او 46 کیس راغله. نو زما یو پیر بیا عمران خان ته حکومت پاکستان ته دا درخواست دی چې مهرباني وکړي چې دا د آرمی کار دی آرمی ته په حواله کوي. زموږ کم انتظامیه چې دا د هغې نه خلک نه یریږي, خلک قشن بهر ګرځي. او بل دادا چې عمران خان صاحب نه زو دا مطالبه کوم د خپل حکومت نه او محمود خان کی پی کی نه حکومت نه چې د هلته ډیره غریبي ده نو د خلکو له راشن ورکوي او پیسې ورکوي او دا خلک چې دی په کورونو کې کښېنوي چې دا بیماري نوره زیاته نه شي. کنه ما چې څنګه مخکې ویلي وو چې که هفته نیمه لاک ډاون نور ونه شو مکمل کرفیو ونه لګېده نو دا حالات په ډیر زیات خراب شي. وقت وشو زما خبره صحیح شوه. نو مهرباني وکړئ چې د خلکو له امداد ورکوئ او خلک په کورونو کې کښېنوئ. او صابر اعجازي صاحب ستاسو ډېره شکریا ادا کوم او د ملکن ټي وي ډېره مهرباني. وسلام.